بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن زمن د کلام کې اترول کې دا منګ یو پښتانه یو کوستانی یو نو منګ لنه د پکار چې د تصادم جوړ کو او دا مرګ جوړ لا زمون خو د جرګو مرکو وطن نه چې خبرې سونه په جرګو حل شي نو دا وخه خبرې زما دواړه طرف ته یو عاجزانه ریکوست ہے چې هم دونو طرف ایک پشتون ہے اور ایک کوہستانی ہے تو خدا را ایسے نہ کریں اور مسئلوں کو جرگوں سے حل کیا جائے تو یہ سب کے لیے بہتر ہوگا اور انتظامیہ سے بھی گورنمنٹ سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ اس کے لیے سخت ایکشن لیں تاکہ یہ مسئلہ اور تباہی کی طرف نہ جائے اور نقصان نہ ہو نو زمنگ ریکویسٹ ہے برائے مہربانی دے دغنا جنگونو نقلار شے او زمنگ خدا جرگو ملک تے نو چے علاقائی مشران تم زمنگ ریکویسٹ ہے آغازی چے کم ایم پی اے دے کم چے دا زوڑ ایم پی اے شاہ صاحب دے نو چے دیو مقیل لار شے او دا مسئلہ پا جرگے مانے حل کی نو دا بڑی رکھ خبری کنا دیر زیاد نقصان بوشی من خدا دعا دے چے اللہ دی دوار طرف تا خیر کی یو خلق تے خو بس دا تنازیات تی کله تیر کال په دې سان باندې مانی دی دا غویمو نو چې دا غویمې په جرګو حل شي نو دا به ډېره خبره وي ډېره مننه مهرباني.